منځ کې به د ځان نه څه ورنه نباسو هم نه او څه به ترې لرې کوو هم نه. د ځان نه پکې موږ څه نه ورنه نباسو. په منځ کې چې د ځان نه څه ورنه نباسې نو بیا به دې منځ نه جوړېږي. لکه کتابونو کې اگر چې راغلي دي خو لکه د منځ دپاره نیت کول، منځ دپاره نیت کول، نیت مې کړی د زړه د اخلاصه 2 رکعاته قطعي منځ ادا کوم په دې حاضر امام په دې حاضر وخت مخ مې د کعبې شریفې په لورې کا. دا قسمه نیت کول دا نیت قرآن سنت کې نشته. ابن قیم رحمه الله لیکلی دی او مولا علی قاری مرقات کې نقل کړی بدعت دی او په دې منځ کې لس بدعات په نیتونو کې راځي، دا به کې بدعت دی. نو بعض علما وایي چې نه کنه بدعت څه کنه دی چې دا د خلکو کارونه یو مشاغل د خلکو او هغه چې مونږ راشي توجه نه برابرېږي نو دا په خوله باندې به وایي توجه برابر شي. دا کومه خبره ده؟ یعنې چې سړی جومات ته راغی توجه نه ده، دا جومات ته راغی مسله باندې دغه توجه پوره ده که نه؟ ځکه نیت ویلې کېږي فعل القلب ته، فعل اللسان ته نه ویلې کېږي. نیت معنا فعل القلب او موږ فعل اللسان کو په خوله باندې مو وایو. لہذا دا نیت کول چې څوک هم کې دین ځان ساتل غواړي دا بدعت دی په دین کې. ځکه د نن زمانه بلا سوکو د سی چې ذمہدار سوچ نه برابرېږي. خلاد ابن رافع خو پیژنو موږ ټول کنه، مسیء الصلات مشهور واقعه چې دا چې درې ځلې مونږ خطا وکړو، نبی علیہ السلام خپل راغی سلام وکړو مونږ یې وکړو رسول الله په مخ کې. نبی علیہ السلام وعلیکم السلام ارجع یا غلام فصلی فینک لم تصلی، مونږ نه کړی. درې ځلې ولګو فسلورم ځل راغی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بل مونږ نه معلوم څنګه مونږ وکما. نبی اسلام رسول اذا قمت الى الصلاه فكبر، اذا قمت الى الصلاه فكبر چې مونږ ته ودرېږي فار سره پر راځي تعقیب مع الوصل. اذا قمت الى الصلاه فكبر چې کله ودرېږي فورا مونږ کوا، نور پکې څه خو نشته دی. لہذا دا په خلکو باندې په زور باندې پابندیان لګولې وي چې دا داسې وایي مونږ مې کړی او مې نه دی کړی او د بعضې الله دې بیا خواته یو شکي ودروه چې بیا تې مونځ وې نیت مې کړی نیت مې نه دی کړی، نیت مې کړی نیت مونږ یې ماما زوی دی جبګي کې هغه چې د خواته ودرو نظیر بیا تې مونځ هم نشي کولی. هغه ټول دقه څه لګیا دی بس دا څو ځل به دا نیتونه به وایي او دا بسم الله به ورته کوي نو بس تا نه به ایسته ټایم لاړ شي. دغه شانې دا خلاصه کې دا خو اسان د جنازې نیت چا چاته معلوم دی به تاسو پیل کړه څوک یې ورولی شي. نویت ان اؤدي لله تعالی 4 رکعات دا نیت کول نو دا نیت دا نشته دی. یعنی د جنازې په باره کې موږ بیا بل خبره کړې وه، د جنازې په باره کې د نیت چا چاته معلوم دی به تاسو پیل کړه څوک یې ورولی شي. نویت ان اؤدي لله تعالی 4 رکعات دا نیت کول نو دا نیت دا نشته دی. یعنی د جنازې په باره کې موږ بیا بل خبره کړې وه، د جنازې په باره کې د رسول الله نه دا تعلیمات نشي ته به په اول تکبیر کې سوی، په دویم کې به سوی، په دریم کې به سوی، څلورم کې به سوی. پیغمبر داسې نه دی ویلي. پیغمبر کړی دا صحابه کرامو ته یاد کړو، صحابه کرامو په هغه طریقه باندې مونځ کړی موږ ته یاد کړی دی. او دا اوږد نیت کول چې دا ډېر خلک داسې دي هلکه جنازه یې نیت را نه راځي. ډېر خلک داسې شته ګورئ ها جنازې نیت نه ورته جنازې نه کوي. دا په زور په دې خلکو باندې بس دا پابندیان لګېدلې دي. غریبانان د مونځونو نه ویستل او دا په زور باندې په مونځ کې څه شی نه باسل دا د اقامت الصلات منافي اعمال دي. لہذا دا پابندیان په منځ